سلام دوستانو، وخت مو په خیر. سٹار پریس چینل ته په خیر راغلی. د امریکا کانګرېس د سولې په روان بهیر نیوکه کړی ده. دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او سٹار پریس چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. دا متحده ایالاتو ځنګړې استاد زلمی خلیلزاد د افغان سولې د روان بهیر په حق له د امریکا کانګرېس ته معلومات ورکوي. یو شمېر رسنیو د امریکا د کانګرېس د ملي امنیت کمیټي په حواله خبر ورکړی چې خلیلزاد به د دوحې له سفر تر ستنېدو وروسته په یوه پټه غونډه کې د افغان سولې د پرمختګونو په اړه امریکایي استازو ته وضاحت ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا د کانګرېس ګڼ شمېر غړیو د سولې د خبرو پر ابهام نیوکه کړې ده. دوی د امریکا دفاع وزارت، د بهرنیو چارو وزارت، لازینو نورو ادارو غوښتنه کړي چې د سولې د بحثونو او هوکړو په اړه له کانګرېس سره وروستي معلومات شریک کړي. د کانګرېس غړي په ټرمپ شک کوي چې ښایي هغه به د خپل کمپاین لپاره په داسې اقداماتو لاس پورې کوي. دوی دغه اقدامات د امریکا د ملي ګټو پر زیان بولي. زلمی خلیلزاد هم منلی چې له دوی سره به د دوحې تر سفر وروسته د سولې اړوند وروستي معلومات شریک کړي. دوستانو، که د ویډیو په اړه کوم نظر لرئ، نظر مو کمنټ کې را سره شریک کړئ او ویډیو هم لایک او شیر کړئ.